بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، ستړي مشئ. جاوید شاه درمان یم. دا وخت موږ ناس یو د کرک ګورګورای کې او شریف نور شریف صاحب سره راغلی یو او مطلب بیمارم دی خو وای چې تا دومره مزل کړی دی نو زه شعرونه برته ریکارډ کړم او تاسو ته پته وي چې مسلسل 15 غنټو د سفر نه وروسته زه ګورګورای ته راورسېدم او دا اوس مازیګری دی ما چې د مشر نه څه کلامونه ریکارډ کو. تاسو به د مشر ساخلی تاسو به دینه مطلب پته به تلګي چې مشر بیمارم دی د پیپړو عرضه ده وته نو دوا ورته کوي چې خدای ول صحت مو ورکي. د دې شعرونه ما په سوشل میډیا اوریدلی نو ما غوښتل ما وی چې د مشر نه شعرونه ریکارډ کړم نو سیوا خبرې نه کوم مشر سره نو خو رازو سم دستی دغه شعرونه به ریکارډ کو تاسو د پاره نو را سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ټیک نه خدا ملما ډیر بار ډیر لري نه رغوله کوشش وکاو چې څنګه سوي ته وایو یو کتاب ته پیش کوم. ارشاد جی. یہ چې محبت په گفتار نشي په کردار شي. محبت په گفتار نشي په کردار شي. په خوله به جوړ د خبریانو کلندر نشمه د هجر شپه د زړګي چغې به مې هېرې نشي بیا به په ژوند چیرې د یار نه مرور نشمه. یې چې وینه دې خوراک د خپل زړګي راکړه خدای دا دې څنګه زندګي راکړه نه دې وي په داسې ژوندون څه کوم دغه څه ژوندون ده چې زه کوم نور په ژوندون ستړی له جهان یم تل په خون لړلی د خپل ځان یم برخه دې نیمګړې ازلي راکړه خدای دا دې څنګه زندګي راکړه چې ورک دې شي خپلو پردی کړمه خپلو خو په بار کې کوږ لرګی کړمه تل مې ګریوان ډک وي د لاسونو نه خلاص په ژوندون نشم د غمونو نه عمر سره سمه دې خواري راکړه خدای دا دې څنګه زندګي راکړه چې ای شریفه ما چې کله سکري دي اوس او عقل دواړه رانه تللي دي هسې وچ په وچه ګناهګار شومه نه سم لیونی یم نه هوښیار شوم دا څنګه پیاله راله ساقي راکړه خدای دا دې څنګه زندګي راکړه و فریبجن د فریبونو ډکو و فریبجن د فریبونو ډکو د ډېرو ډېرو فسادونو ډکو ماله یې راکړو د فریب داغونه ماله یې راکړو د فریب داغونه په ذات کم ذاته د داغونو ډکو هسې چې وا د مین د زړه غوغا ملګرو وا د مین د زړه غوغا ملګرو که سمندر و د موجونو ډکو او د اسمان ستوري به څوک څه وشماري د اسمان ستوري به څوک څه وشماري داسې مخ د شنو خالونو ډکو چې دوه د اشنا دوه د رکیو دوه د غمازو پکې ګریوان مې ځکه د لاسونو ډکو چې هسې یې وخوړې د ناز په هنر شریفه یار دې د نازونو ډکو چې زړګیه پرې مې ژده وه ستړی دې کړم زړګیه پرې مې ژده وه ستړی دې کړم نور په ژوندون یې د ګور مړی دې کړم زنګه په هر یو ټال په هره ونه داسې دې تاو کړم لکه پړی دې کړم چې زه په غرمه او سړه څه پوهېږم لکه چې کلک د بیرې زړی دې کړم چې پوره د خدای شریف پتا یم پوره ته چې جدا شولې نیمګړی دې کړم زه خو منګی ومه د پیغلو د سر تا چې ګزار کړمه کودړی دې کړم پوره د خدای شریف پتا یم پوره ته چې جدا شولې نیمګړی دې کړم چې تیر بشي دا د انتظار وختونه دا چې تیر شوي هزار بار وختونه عمر تیریږي که د زهرو ګوټ شي په کټ تیریږي د بیمار وختونه چې د وصال غېږه کې مې کلک ونیسه ډېر مې تېر کړي بېقرار وختونه چې څوک د بخملو په چرچکو کې دي څوک تېروي په سورنګار وختونه چې شریفه یار ته به جولۍ ګلونه وړمه چې راشي د بهار وختونه چې ستا جمال زما نظر نه وي ځکه خو خوند د مازدیګر نه وي ته چې خورې کړې د ښایست پلوشي اوس رانه لاړ شي لار و بر نه وي
د یبلو پښو ګیلې به ولې کوم مینو دغه شی اکثر نه وي هېڅ نشته وصال د شوګیرو نه بغیر روژې نه مخکې خو اختر نه وي چې شریفه هغه به یریږي له چا د چا چې یره د محشر نه وي په نصیب مې وویلا شوه چې ته لاړې ورانه ما د زړه دنیا شوه چې ته لاړې اوس به ځان ته بلوم ډیوې د اوښکو رڼا ورځ راباندې شپه شوه چې ته لاړې د ستا غم لکه جوګي به پکې پروت و هغه خونه مې تباه شوه چې ته لاړې شریف واچول لاسونه خپل ګریوان ته پټه مینه ورسوا شوه چې ته لاړې خواره نصیبه خوارزار دې کړم چې د اغیارو منتبار دې کړم ستړی ستومانه یک تنها لیونی د ژوندانه په لویه لار دې کړم نه مې علاج ته نه دارو په دنیا داسې رنځور داسې بیمار دې کړم چې بخته کتا مې ملګري ونه کړه ښه شوله ښه شوه چې هوښیار دې کړم عشقه شریف به دې نور څه وستایم چې د منصور غوندې په دار دې کړم یی چې ورتللی نه شمه ورتلل ګران دي کتابو ورتللی نه شمه ورتلل ګران دي د چا د یو نظر لیدل ګران دي شریفه یار درنه خفا چې نشي د مرور په خوله کول ګران دي یاره ته په مثال ګل زه دې بورایم بې له تا په ژوند نیمګړی نیمه خوا یم راشه لاس ته مینې راکړه ته مې ژوند دی ستا په عشق کې د ژوند لارې نه خطا یم لکه ړوند په رڼا ورځ خورمه ډغرې تا چې نه وینم جانانه نابینا یم بودشهي د ګداګانو په دعا شي یاره ته که شاه شریف ګدا یم چې نه و پردی خو راته غیر شو جانان نه یې کړم یاد نه رانه هیر شو جانان چې څه به یې تمه د راتلو ساتم چې رقیبانو منځ کې ګیر شو جانان او ما ورته سوال د یوې بوسې وکړلو راته په هر څه تیر شو جانان چې شریفه یاد به دې کړي صبر کوه پوی که د عشق په زوارو زیر شو جانان چې دا محبت ته که سرور دا غرڅنه یې کړمه دا محبت ته که سرور دا غرڅنه یې کړمه ورک رانه خپل کله یو کور ده غرڅنه یې کړمه وایي چې ګرځم خپې یبلې بژا ګریوان د لیونو په شانې ګرځم خپې یبلې بژا ګریوان د لیونو په شانې دا دې د مستو سترګو زور ده غرڅنه یې کړمه چې ځکه خو ټیټې سترګې ناست وم په محفل کې مدام ځکه خو ټیټې سترګې ناست وم په محفل کې مدام د هر سړي په خوله پې غور ده غرڅنه یې کړمه وایي چې ژوند د حالاتو په تنور کې په سلګو تېروم ژوند د حالاتو په تنور کې په سلګو تېروم راشه که ګورې حال مې نور ده غرڅنه یې کړمه وایي چې شریفه تور کشم د مینې په تور خیم شریفه تور کشم د مینې په تور خیم د زیړې زنې خالي تور ده غرڅنه یې کړمه چې ډېرې مې ولیدې بلا سترګې هیر به مې نشي د اشنا سترګې منم چې سترګې دي خو نه دي هغه منم چې سترګې دي خو نه دي هغه خدای مې په ژوند مه کړه خطا سترګې چې راتلی سوي لکه رب ته سترګو راتلی سوي لکه رب ته سترګو ما وینې ولي تر سبا سترګې چې صرف چې ته مې په نظر کې ساتې صرف چې ته مې په نظر کې ساتې نوره دې واړوي دنیا سترګې چې شریفه هر څه دې کړل سترګې شریفه هر څه دې کړل سترګې بیا دې لیدلي دي د چا سترګې نه دې کړم خپل نه دې لاسونه رانه واخیستل نه دې کړم خپل نه دې لاسونه رانه واخیستل غم دې په مزه خوندونه رانه واخیستل څه درته حاصل شو چې بې وجې دې ازار کړمه هسې دې بې وخته ازارونه رانه واخیستل موږ صدا مینې څه پروا د سود او زیان کوو ښکلو که د شولو په نرخ زړونه رانه واخیستل موږ صدا مینې څه پروا د سود او زیان کوو ښکلو که د شولو په نرخ زړونه رانه واخیستل چې وار مې دا د څکلو څه بې واره خو یې نه څکمه ولې دې ساقیه ډک جامونه رانه واخیستل چې وي که ډک محفل خو زه شریف پکې تنها ښکارم
وی که ډک محفل خو زه شریف پکې تنها ښکارم خیال دې ښکلې یاره نور خیالونه رانه واخیستل یاره تا کړي لوظونه مې یادېږي یاره تا کړي لوظونه مې یادېږي رټلي جوابونه مې یادېږي او رنګ مې زیړ لکه زعفران شو چیرې راشه زیړه زنه شنه خالونه مې یادېږي یې چې خوله په خوله زړه به مې زړه د پاسه پروت و هغه تېر ښکلي وختونه مې یادېږي او شریف نور شریف چې سر په زنګون کېږدم ستا د سپین مړوند خوبونه مې یادېږي په نصیب مې وویلا شوه چې ته لاړې ورانه ما د زړه دنیا شوه چې ته لاړې اوس به ځان ته بلوم ډیوې د اوښکو رڼا ورځ راباندې شپه شوه چې ته لاړې اوس د ستا غم لکه جوګي به پکې پروت و هغه خونه مې تباه شوه چې ته لاړې شریف واچول لاسونه خپل ګریوان ته پټه مینه وارسوا شوه چې ته لاړې اشنا مې ښه په ما پوهېږي خو ځان نه پوهوي د زړه په کور کې مې اوسېږي خو ځان نه پوهوي او د ښکلو دغې نه روا ته فکر وړی یمه مین په پښو ورته لوغړېږي خو ځان نه پوهوي ښه پرې پوهېږم چې پوهېږي په هر څه د مینې زلفې املا سره لګېږي خو ځان نه پوهوي شمع چې کله قتلیام د پتنګانو کوي محفل روښانه کړي بلیږي خو ځان نه پوهوي شریفه زه یې سرګردانه لیونی کړم ځکه هر مازدیګر په بام ودرېږي خو ځان نه پوهوي یو شی بل دې ته یې مه بندوه یهی شي اشنا چې راغې د یادونو حاجت پاتې نه شو دا ته شاعر یې که نه دا خاص شاعرونو ته په دې عوام بیا پوهېږي نه چې ته څه یې اشنا چې راغې د یادونو حاجت پاتې نه شو په محبت کې د فکرونو حاجت پاتې نه شو چې دغه کافي ده چې مخ په پلو پټ کړو رانه دغه کافي ده چې مخ په پلو پټ کړو رانه مینه کې نوره د نازونو حاجت پاتې نه شو او یې چې حالات به وګنډي په خپله پرهرونه زما حالات به وګنډي په خپله پرهرونه زما وخت سر وخوري د وختونو حاجت پاتې نه شو چې شریفه ډکې ګرځومه د لیمو خزانې یو دوه شعرونه خو نه پکې پوتې شو شریفه ډکې ګرځومه د لیمو خزانې لالونه څه کړم د لالونو حاجت پاتې نه شو یارانې مې چې خوند راوړو ریبار مړ شو یارانې مې چې خوند راوړو ریبار مړ شو چې موسم د سپرلي راغلو ملیار مړ شو هغه تېر ښکلي وختونه نه رادرومي زړه مې هسې په ارمان د دیدار مړ شو سا کیسه به دې پیالې کې خامخا وي کني څنګه دې د میو میخوار مړ شو شریف نور وایم چې هغه مې قاتل دی که چا ووایي چې د مینې د یار مړ شو یې چې لکه پاگل نرې کوي پردو کوڅو کې ګرځي چې تورو سترګو وي خوړله تورو شپو کې ګرځي لکه پاگل نرې کوي پردو کوڅو کې ګرځي چې تورو سترګو وي خوړله تورو شپو کې ګرځي یې چې نصیحه څه کمې د زلفو په رسو وتړي نصیحه څه کمې د زلفو په رسو وتړي د محبت لیوني تل په زنځیرو کې ګرځي ذهن نه ووتو چې مرې خو باسې شریفه خو یار ورکې مړ شه هغه یار به واړه د اورلوي اسپیلو کې ګرځي هغه یې چې رادرومه خو قدم دې له قرار په ځمکه کېږده رادرومه خو قدم دې له قرار په ځمکه کېږده منزل ته رسېدو سره په جیار په ځمکه کېږده چې تیارې دې دي صنم لره راتللی درته نه شي تیارې دې دي صنم لره راتللی درته نه شي زړګیه ځان لمبه که لکه نار په ځمکه کېږده وایي چې اغیار ستار راوړی خو سندرې د بېلتون کړي اغیار ستار راوړی خو سندرې د بېلتون کړي زلمیه غوږ پې مه خوره د ستار په ځمکه کېږده چې که دلته یو که هلته زه او ته پکې زنګېږو
که دلته یو که هلته زه او ته پکې زنګېږو افغانه سره یو شه دغه دار په ځمکه کېږده چې لاسونه دې رپېږي اوس د جام نیولو نه یې لاسونه دې رپېږي اوس د جام نیولو نه یې چې ږیره دې شوه سپینه اوس خمار په ځمکه کېږده چې خوشحالي چې شلولي ګریوانونه و شریفه خوشحالي چې شلولي ګریوانونه و شریفه هغه نن راته وایي چې هتیار په ځمکه کېږده هغه نن راته وایي چې هتیار په ځمکه کېږده